ગોરજી, અમા કેક ન ફૂરી. ગુરુ ખોરી ته زر ته زر ده در خان نه پدی کا غسل باندې د سخت والا چې دا ټول جیدات ستا او ستا د بچو په نوم شي اوس خو دا ټول جیدات د کائنات په نوم دی ګوره وروره زما د واده لږ لا ته میاشتې شوې دي که ما حیدر خان سره د جایداد خبره وکړه نو حیدر خان به په شک کې شي چې دې ما سره جایداد او د پیسو لپاره واده کړی دی ګوره خورې که حیدر خان مړ شو نو ته او ستا بچی به ټول عمر د کائنات غلامي کوي ملاوشی ملاوشی لے در کوم خو په یو شرط چې مخ کې پدې کاغذونه ته ساتو نه زما مل شم زما پدې کاغذونه ساتو نه خدا خوری جی دن خو اللہ خلاص کو اس دموں مزے کو مزے سشی Oh.
سمره تکلیف ورکوم نو مالا خون را کئی بکم عورت چه کائنات و حلو نخوری نو آغا عورت داسه امرا لکه بیه کارا لارا وسپیری چس رولا خجی وسپیری بیر رولا خجی چه بزر دیکھ خو گن دے ماما ما تو خو پتہ نہیں شتا دیکھ دا گن کم سے نہ راہو ہاں تا تو پتہ نہیں شتا جی دیکھ دا گن دا کم سے نہ راہو مستا غمڑ پلا را پاسے دو تکبر نہ دا گن دے پکے واچلو ہاں سرمن بجے باس ذرا دشا شاپنگ لزو
ٹھیک دا بچے لڑ شئی ہمتا پیسے پکار دی مور دا نظار پیسے ڈیرے ہاں واخ لے اور لڑ شئی خود دیر شاپنگ ہو گئی دیر میرے پانی موری موری من پہ بیجت کار دی نو سو کاما مٹایا نو ویشا ما لگی پیسے پکی رکڑی چنا سچت کو خلیشا زرو کشا لگی پیسے بغیر کڑے زشا ودو خینی زکارو کا پاسا پاسا چی نن مشر خان کال دے تا پیسی واخلا لا سور پس وچت کا اشتہار ماور کرے دے خدا رہتا ہوں اچستانوں سے دے اور تعلیم نہیں سنوے سر زمانوں ملی دے وہ ماں ایم بی اے کرے دے گوڈ ہاں آزم مسٹر علی مسٹر علی راستہ کا مرد Thank you.
پیری سر خوڑلې نن خدا سي تیارې ولی چرته روانه نن خدا ډیره خسته کپړې چولې دي دا کپړې دا چولې د پاره نه دي د سپایې د پاره دي سپایې د پاره دا کپړې خو پاره کمرې کې ګنده پرتې وي ما اونځلې اوا می چولې نه دا ګل خو دې لاس کې دسی نیولې دي چې ته وې یار دل درکړې ختم شي او علی په خپل د دې کمرې ته راشي کنه زخپل کور کې چا سره د میلادی دوه حکم نه لرم خبری کے ہاں سامان یا زمینو خرایو آشای سما برابر ¡Suscríbete al canal!
زبردست داده کله وخت کې ما پر روح کې بچي کله چې کائنات تاسو سره ملایې دا هغه ډېر وال پړ دي بچي دا هغه شپې ډېر زخمي دي بچي دې زخمي دي ولې کاکا بچي کائنات تاسو سره په خبر نه دي بچي مشر خان چې جام دیو کائنات بیبی د شهزادګۍ په شان وخت یې ورو بچي د پلار د مر نه پس هغه د یو نوکر اون د وخت یې کائنات میرا نا مور او ماما پا کائنات بانے دیر ظلم لکی بچی چولی دنو سبا وشی برو خبری کول ستا خبری بسو کوری تو ولی اریگی زستا پا خو مرحم لگو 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 مامولی بودی زمون دی تیک بشی دا خو دیر زانی مان دی انسان کی ہمت ختمی گی وہ درد احساس سے واقعی گی نہ پوئے گا چدا خلق بولے پتا پائے تم نے ظلم کر دنیا کی زمانے خود دا سوچا مکو چتا یوازی زتا سرے ما بخبل حال کی پریک دا کز از داد ہم دا تیہ تت شو مستانا بغیر بس دادا سندر تیرو زمان استا پوخ کو قسم بھی کائنات زبستا پا مخ چارا پزے خندا ضرور راگا چې دا خوشالي نه سوانه خدای.
افغان خان ته د جرمونو د دنیا او د جواره یو ډیر لوی لوبغاړ او نن زه تا سره یو دوله بولم ٹھیک ده خو ته یو شرط هغه څنګه خو یو داوبه لس نه ګروپ ووي منظوره ده منظوره ده روان خان روان خان ما سره خطبه کی دی دوا پپا دین ایم چی داو می بیلو غصه پا دین چی دو کلی ولی اکلا ما ماف کر روان خان ما ماف کر زما یو استرگ ده تاش پا پانوا و دوی مسترگ مستا هندکی پا کمی نماندوا در روان خان سر دو ککی نہ تو کی دن جام نہ خبری سو بیا تو کنے کو روان خان ما معاف کر روان خان ما معاف کر لس نہ کرو پیرو باسا اس کو مسر پیسے پہ ایمان نشتا روان خان دل کو روز نہیں چلا کر خان جا پیر جا سوتے والا دل لس نہ کرو بودا پارا لس روز نہیں قدر کو او پے ول سم اور اس با ستا مرگ یا اللہ شکر دے بلا ہو برکت دے چاہے بریا بچو نن بچے
دستر کو جنگ کو جانا نا دستر کو جنگ کو جانا دستر کو جنگ کو جانا نا دستر کو جنگ کو جانا نا شکایت ماما تو نہ گئی تو سارا کبھی مانا رکھ تھالا سزا ندر کو من بٹولا کسا ماما تا کو ماما تا دو دے دے پار دسی م کوئی تو غواڑی چ ماما تا مو ہلو نو وایو من چ سو غواڑو اگا بکے او کون با نو ر قسم انن نبات بتالی سرا نہ ملاوے گے او نہ بہ سرا خبر کے نہ تو مرا قسم مرا کوئی خوشحالی تصویر پل مر پلار تصویر سر لگا جاڑا ورتا سوچ مکوا دالی جون استا پلاس کرے زمون خبر منیا او کنا سکسم خرم زبالی سر نہ ملا وی گم نہ ملا وی گم نہ ملا وی گم خدایا ما سر دلی اور دلی سر زما مینا بندی نہ پیدا کولا نہ پیدا کولا نہ پیدا کولا چل دے تمہارا سر خبر ہے نا کی حسن نشتا سو خوشتا تمہارا خبر ہے ضروری نہ دا سو دالا ہری خبر جواب در کا خو پرونہ پورا خود ٹھیک بھی دا اچانک تا بہن سو شو پرونہ پورا چا سشا اگر زما غلطی وا نن نا پس تمہارا سر دمیلا دو کوشش کو نہ کی والی کائنات زما سے قصور دے ماتا سر امینہ کری دا سو ٹوکے ہونا دا تولی خبر فضولی دی دا خبر دزرنو باسا زما زړه دې صدا کرایې کور نه دې چې نوټس پاور کې او خالی بشي دا دې زما خبره جواب نه دې ته ما ته زما خبره جواب راکې علي زستا مينت کوما زما زه د غمونو نه ډک دې ما ما پریشان کوا دې مطلب چې پرونه پورې کوم مينه تا ما سره کوله هغه دروغ تو کوا علي ما څه په پاره د خپل ارمان غیوان غندلې دې هغه لې بنې مينه تبیا زمانه مغواړه
ده سره بدمعشي کې
بس زیو خبر ہم نہ منم نوان خان دل سر دو نیٹا در کڑی وا اوہ پورا شوا شیر خان یار تو سلا رو با سکا بل کور خرچ کا یار مو تو دا کائنات بنوں دے دا سوتا زما خورزه ده گډه ورځي ولې نه بس د پیسو انتظام وشو نه مړه هغه څنګه د روان خان یو کمزوري ده او هغه هم ښکلې جینکی ابه تاله لس لکه روپۍ درکړي لس لکه روپۍ نه مړه جینۍ خوښه شوه نو پوره پنځلس لکه روپۍ به درکړي لس لکه روپۍ به قرضه کې حساب کړي او پنځه لکه به ما تا نیمې کړو نه مړه یا شیرخان کائنات بس سنگا بوسم بس چل در دماغ کھولو باقی ستا کار دے لاڑم دنا صدقہ روپے واچا گریا وا مزید دی مزے جابر خانہ شیر خان ٹک ہوئی پر وس کے زرگاہ جی میں تے خرسی گی کلیو کائنات خرس شوا بس قیامت برا نشی بورا جابر خانہ دا کائنات نظر جی ہے کنا واغا علی بانی دے اور دا علی نظر دا کائنات پا جیداد خورے سب علی دنو کرین آباس جی بیٹا سما تا آواز کرے زتا دنو کرین آباس زستا پنو کرے بلا چو زتا سر سے بلا خبر خود ترا کلے زستا یو خبر موری دل نوارم سرکشا تو بھائی آوری ضرور بھائی آوری اسے کائنات سے رب آدھا کل وارا خبردار چی تک کائنات نم پخلوانا لی سما خورزا سادا جینے دا او تل تد اغی جیداد تغل لی سدی پی جنم سدی اغی جیداد تغل لیم جیداد تغل تی تب سو خودل تذکر آغلیم چی تد کائنات مشری سدی اغی وعدہ کی ستار ازا سدی دا خبر نشتہ خبردار چلان دیوانا شے دوینا داتا یا رضو ضرورت نشتا لان دیرا شا یا رکو راشا ایک سلی برابر کئی مرا بدنن نپس می بدی کور خواشا کی مولی دی کنا قسم پا خودی چی پزمک کی دی جوان دی خاکم یا نکو دے دا کور دا گیٹ نا باہر بوزائی بوزائی ٹھیک دا ماما سلاخو میں گواری چی دا شکا دا کبر چھوٹ کب کبر ما خو جوندے پرے خودی بیا دل تراغلی سب دے جوندے نہ پرے اکدم
سر گلاب پشان خکاری کل یا کت کل مر جان خکاری کل دا سر گلاب پشان خکاری دا خکولا ڈکائی دا حسن خزانی لاز برا کے دیارانی لاز برا کے دیارانی اے لاز برا کے دیارانی لاز برا کے دیارانی لتا نزار بشما تان قربان بشما لتا نزار بشما تان قربان بشما ملک بختو دے پلوے بمخانی لاز در کبم دیارانی جانانا لاز در کبم دیارانی جانانا لاز در کبم دیارانی تنو مالا مالی پخپل ذاتی حسن سنبھالی پخائش تنو مالا مالی پخپل ذاتی حسن سنبھالی پیاران کی رات ان قربانی پیاران کی رات ان قربانی لاز برا کے دیا رانی لاز برا کے دیا رانی ہائے لاز برا کے دیا رانی لاز برا کے دیا رانی
دا دستا غبت زادنو بے شرمی بس سڑکونو بنیا کمینا سرا گڑے گے خپل خاندان نم بدنامے یو خبر مالی سر مینا کرے گا استاد مزون بزو ہمیشہ دفار دانی دمینی سورے لری دیر گرمی دتا کے ہاں دا گرمی بزتانا اسو باسا باسا جابر خانا دا دے پارا ما پیٹرول روڑی دی پیٹرول اس پس کائنات سارا وعدہ کم تا چھوٹول ہوا ہو رہی دسو کائنات ادھرے گالی کائنات نابالغ دا ددیر تختولو پا جرم کے قانون بتالو وقالا سزا در کی آو کائنات دا ول سکالو دا دا تل سکالو نا کتا یو قدم کائنات دا کور نہ باہر بوتلا دویم قدم بدی پجیل کی وی دا کائنات رشتہ کولو باندی بمونتا پنزل لسلک روپے ملاوی گی دا کائنات رشتہ من کرے دا روان خان سر تاسو زمان رشتہ زمان تا بوسا بدر کرے دا نا دا لکون روپے چی ما پتا خرچ کولے نو آغا ما تا نا تا بوس کرے ہو کائنات مو خرچ کرے دا واجہ برخانہ واہ نتی پتا سو باندھے آخو پا مونگ دے تو پا کسا بے ستاسو دے ظلم کہتا اسے کائنات خواسولو دے پارا پینزر لسنا شپار اسنا کرو پیتر کو شپار لس لکا او تم تاسو فکر مکوے بس مالا لگ وقت را گئی مونگ تالا دا دری روز وقت در کو او کپا دری روزو کدی پیسی رو نڑی نو پسل ورم ورز مرازا بیا با مونگ دا کائنات رشتہ آغا سڑی سر کو چاچ مونگ سر دا پینزل لسلک روپو وعدہ کردی دا زان پوئی کا ٹھیک دا حکم دادا جی دا جی چرت دے آمیل منو سر ناستے جی ورطو ہے علی را غلے دے خا جی وردم جی Oh,
ته انتظار وکړه زه درځم. انتظار نشو کولے دا جیب تمرا خود اسوی حق پر پلار باندے چیغا بغیر سے انتظارا پر پلار سرا ملا ویدیشی حق کم حق خبر کے آگا اور اچھتا سکڑی و غطا تیا چھی کا نا ہاو جی نبی آسان را غلے دا جیب دا جینا سر وای سر دارا دا دوی رشتہ خطا پاگا اور اچھتا پکڑی وان کم اور اس تا کو برے تھے سر زدا حق خبر ہے نا کو رحم خیر غوار اوے سرے ما تے شپاڑ اس لکھ روپے پکار دی دا کائنات کو اصول دے پارا دا کائنات سو دا اس کائنات سر مینا کو اگے سر واد کول پاڑ کو یا کئی کول والا ما نا شپاڑ اس لکھ روپے اوختی دی تاسے تاسے مالا اس پہ سی رکھے زبر تبیا ٹولی پیسے واپس کم سنگے بے واپس کے سر سچے تا سو ہے زبر خو مالا ملوس پیسے رکھ ہم کا تو سوم رتا کا دے بدی پیسہ کی زما اور چھے زوی دیا واپس آوستے دیو زما ہر شرط منی سنگا
چل ول دیزی نو لے گلو خونہ پوئے گم چی کائنات پر روان خان لسنگ بوز رورا کائنات و پچل ول بوزی خدا غی نمخ کی پا جائداد کاغذون و بلی دا کائنات دستخط ضروری دی زکا چی سورز و پس کائنات بدا تل سکالو شیو والا دشوار اصل کو رو پوچک اور اخلاص کا خپل کائنات تاس ډیره مهربانی داجی تاس ته پته دا ز کائنات سره سمره مینا کو نو کوا کنه مینا ته چا منی کړه مینا خو ته د هر چا سره کولې شي واده واده خلق بل حیثیت والا سره ګور علی کم جینه چې ځان سره سی روڑی هغه ته ویلې شي ګور اور جی کم جینے پا پیسو واغستے شی یہ طویلے شی بازاری دا جی اس ساتا جو بھی ورسا رو کا بنا دا جی اسے کائنات سر امین کو وہ کائنات تا دیکھو رہی گر جوڑ رو آڑا علی دما پا خبر باندے خود سوچو کا ټول جائیداد ستا او ستا د بچو په نوم دی دا واخله ماشاء الله سبحان اللہ
امانت نه راوستې. شیرخانه د کوهلي د تور غر نه دی
یو سپینا ہیلہ ریستے نا زنان ستار دیر پشاہ دے خان جی داسی ہیرہ کو ستاغم دا کس ریسا لے دی اخبر زرسا رہے گی دے ساتا داسی دا چی مکشی گانا دا خلق سوٹی ماما دا زندہ دا ہلی آمستا ماں تا تا دروغ بھی نہیں دروغ؟ تمہیں دل تکی پتو کرا وستی مجھے تا سمون دہیلا کے خانان دی تی تا سلام ہوگا سلام چھت سمان مینا مرسوار کروا مرسوار کروا مرسوار کروا مامن جی مرسوار دیزی تا جکم جی نیم راشی ناغ جاری اوی زل گلاب کچک کلی ہم زبان ستا لستا دا حسن قیمت ولی کلو کی درد کاغا تو خود دید پارا ما دی غلقو نا پچکا دی زمائی زب چرلو بی کبل گواری وی ما تیزا کی نو کئی دی کنا ستا دی سو تو خود زمان مور پسی تو خود دید پارا ما دی نا پچکا وی خان جی دا دار زلم دیتا پیسے ورگا چی دی لاشی چی مخد سفاشی تابانے دویل پیسے ورگا چی دویسی دیر خدا خان جی نو دینا پڑا ماما جی مائی وازی مبریدہ ماما جی مائی وازی مبریدہ داسی دیر کائنات پتا باندی قربان شاہ خان جی قربان شاہ دستی لیتا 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 لیتا
خبردار چې مخ کې را نه شي سبوکی سما پر گنو کے خوسم بھی نسردا خونه پیگم چه ستار اگونو تا پرسیدو بانده ولی تورو گنده جوا خان بابا تب با دیکی منازا زکا جدا زماد ازد او دی ازد مسئله دا تب آرام خانزوی دیو مجلوم بیوست چین ازد سر لو بکی او ایچ زماد ازد مسئله دا و شرمو که شرمی دنیا مشرانو خامیشا مسلمانو لپناور کرده دا غریبانانو سر انصاب کرده دا اخبر خاندانو میں اچت ساتنه دا تا خود اخبر خاندانو خور سر خوری کو بے غیرتا بے شرم بے آیا خان بابا ما سا غلط کار میرے کرده ما پا دیجی نیمان دی روپے ور کرده دی روپے شب بابا گزار زم کولی شم ځکه چې زما که ستا د قدمو جد دی او د گزار کولو نه مخکې ښه سوچ کوه څه به وکړې ستا د سپیړې جواب زم په سپیړه درکولی شم تا د دې ګندو کارونو باره کې ما مخکې م اورېدلی وو خو یقین مې نه کړ اوس بیا څه په خپلو سترګو ولیدم اوس دا جینیا زما په پناه کې ده او که بیا دې داسې غلط کار وکړو سر به دې د تنې نه جدا کړم ورک شه زما د مخې نه ټیک ده زه ګورم دا جینیا زما نه تر کمې پورې بچ کړې تانون سره کائنات چرته تل غواړي علي سره مې لوي دل غواړم او بچي علي څوک دی زما ماما ما دې نه کړی هغه ما علي سره مې لوي ته نه پریږدي ته نو په ما دې ظلم نه وکړه درناک کسا دا سکھاری دنیا کی انسانیت ختم شو بابا تر کمی پوری ستا ہوندگی خلق پتی دنیا کی بھی نو انسانیت کمی دیشی وہ خط نے دینیش تا بلکل غم مکولونی زبا تا ضرور علی سرم لاؤما ضرور سر دنیا چیزی سمجھے ایتا ماں کشے ہوا آل تو تیتا تصویر ملو شو انو کو لازم سر دی تصویر شاید اجنیا لارے پلوم دے نہ
رښتیم بچی دیګه چې کومه د مکه شوی را تاسو ته پاره کې منو شو
دا کائنات بابا زما ټول بدن د زد زهرو نڑک دی او کائنات زما زد دی زد کدا ستا زد دی کنا نو کائنات علی له رسول زما وعده دا ولا چاړه دی سنبال که بابا کینی زما دا تا ماچی نو وته گوله دا پلارو دا زویرشتی تا نگوری سپیشوی دا دی خوک بچه چه دا پلارو دا زوی منس که دی درشتی دیوالو غرزولو اوز بستا پا مرگ بانده زما لاس نرپی مودره که بابا زودا تا مودره که اخری زل در تا مودره که بابا مودره که سر تا قتل دے یا بس مرشم یا بس دانم دے دنیا Allah, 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 Allah
بارام خانا حوصله وکړه، الله ته به همدا منظور وه. بارام خانا یو ته پلار یې او یو زه پلار یم چې د خپل بچي د خوشحالو په منځ کې دیوال جوړ شوی وم.